ان ار سي یا د ناروی کمیټه چې په افغانستان کې په بیلابیلو برخو کې مرستې تر سره کوي، تازه په زابل کې 15,000 هغو ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابره کړې ده چې له دې وړاندې زده کړو ته لاسرسی نه درلود. د طالبانو د زابل د پوهنې رئیس وایي دوی به د 490 ښوونکو په مټ 15,000 زده کوونکو ته دیني او عصري زده کړې پیل کړې دي. هغه وایي د دغو سیمو زده کوونکي نږدې 2 لسیزې له زده کړو څخه بې برخې ول او هڅه کوي چې نور سیمه ییز ټولګي هم یادو سیمو ته انتقال کړي. د زابل ولایت مرکز کلات په شمول 12 ولسوالیو کې موږ 15,000 زده کوونکو ته د تعلیم زمینه برابره کړه. هغه ساحو کې هم خلکو ته زده کوونکو ته د تعلیم زمینه برابره کړه. کومې ساحې چې له وخته تر وخته پورې هغه له تعلیمه څخه بې برخې او تعلیم ته لاسرسی نه درلود، او پر خلکو هم دا غږ ده، پر ټولو والدینو باندې، پر ټولو مسؤلینو باندې چې خپل بچان تعلیم ته ولیږي، خپل بچان تعلیمي مراکزو ته ولیږي، مدارس او مکاتبو ته ولیږي، تر څو په آینده کې له ناخوالو خلاص او مشکلات ونه لرو. بل لور ته د سیمې اوسیدونکي خوښ دي او وایي چې له دې وړاندې 2 لسیزې هیڅ ښوونځی او درسي ټولګی نه درلود. د سیمې اوسیدونکو په خبره چې د ښوونځیو د دروازو د پرانیستو سره به د ماشومانو راتلونکی روښانه شي. په تیرو شلو کلو کې زموږ کوچنیان هغوی پاتې وو، د جنګو د ټکانو دا زمینه نه وه مساعد ورته. اوس د معارف لخوا ښه کورسونه برابر شوي دي، مکتبونه هم فعاله دي، کوچنیان هم درس وایي، کوچنیان هم ښه فعاله دي. زموږ ټول له سپین ږیره تر ځوانه ټول موږ بې سواده او بې کتابه پاتې، اول زما شی نه دي زده. نو دا غواړم چې دا خپل اولادونه، هر سپین ږیری، هر ځوان، هر کلیوال دا غواړي چې موږ په دا کتابو باندې مثال دا کوچنیان مشغوله کړو، خپل دنیات مخته یوسو. په ورته وخت کې هغه ښوونکي چې یادو زده کوونکو ته زده کړې ورکوي وایي چې لومړی ځل دی چې په دغو سیمو کې ماشومانو ته تعلیمي روزنه ورکوي. موږ خپل بچیان و خپل تعلیم هر څه ته خلاص دي، او موږ غواړو داسې زموږ تعلیم وکړو. موږ هر څونه دا کوشش کوو چې زموږ خپل بچیان په هره کم شي که وږي که تږي، موږ اماده و دې ته یو چې دې ځای ته راولېږو خپل مکتب ووایي. اولنۍ وار دی چې دلته زموږ په دایچوپان ولسوالۍ کې دغه ماشومان سره ټول شوي دي. تقریبا په تیرو 20 کلو کې یا 25 کلو کې دا رقم حالات نه و لوس دلته د ماشومان درسونه ووایي. دا لومړنی حالات دی چې ماشومان دلته راټول شوي دي. دا ښوونکي محترمین دا درسونه ورته وایي. د جمهوریت رنګېدو سره او په افغانستان کې د طالبانو واکمنېدو جګړه درېدلې د هېواد په بېلابېلو ولایتونو په لرې پرتو سیمو کې د زده کړو څخه بې برخو ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابره شوې، خو د هېواد اوسیدونکي له طالبانو غوښتنه کوي چې له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو زده کړو ته هم اجازه ورکړل شي. څوک په جواب راکړي؟